دا وګورو دا دا هغه سړی و که نه چې نن نه یو کال مخکې چې دا موټر سایکل باندې به شپرې ګرځولې نن دا وګوره نن شپرې دې کې ګرځي دا وګوره نن شپرې دې کې ګرځي دا جنګلې مې ته لګولې ته به یې لکه چې تا افغانستان بارډر کراس کوي دا دا کاس ته وګوره ماشاءالله دومره ترقي وکړله چې الله پاک په شپرو کې رکشا یې واخیستله او دا یې وکړل دا وګوره شپرې وې سره کیلانې وې سره مخکې به یو ستا غوندې موټر سایکل و په هغې به یې ګرځوه سایکل خو دا لکه راوړلی وسته دا ها سیل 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 راځئ.